سرانا
ډېر قدرمند کتونکو ستاسو ټولو راغلو میلمنو ستاسو ټولو مرګرو یو جهان مننه دا ټنګ ټکور والا کوم مرګري چې راغلي د دوی مننه کوم دا کوم شاعران درونه چې راغلي د هغه مننه کوم تاسو به زموږ د نن خبرونه کتلي وي موږ د خپل رای نه خبروي موږ به نور هم داسې پروګرامونه کوو دلته په متحده عرب اماراتو کې څومره پښتانه دي چې هغوی په هر ګوټ کې اوسي موږ کوشش کوو چې د هغوی پورې ورشو د هغوی په زړونو کې د کلونو کلونو کمې خبرې چې پرتې دي هغوی د هغه زړونه راوباسو او در تاسو یې در ورسوو لکه زموږ د دې خپرونې مقصد مد دها هم داره چې دې مسافر وغه ستونزې ستاسو هغه وطن کې چې کوم ستاسو پسماندگان دي در هغې پورې ورسوو او دا سوچونه ستاسو فکرونه چې کوم دي هغه هم دنیا ته وښایو. نو زه ستاسو د ټولو یو ځلې بیا مننه کوم او زموږ پروګرام چې څوک ګوري موږ په هر حواله باندې ستاسو د رایې په انتظار به یو موږ ته خپل رایې راکوي ستاسو د رایو په رڼا کې موږ دا خپل پروګرامونه نور هم ښکلي کوو نور هم سینګارو. په آخر کې به زه په دې شعر دا خپلې خبرې ختمې کوم چې د عمل قوت پیدا کوي په خپل ځان کې د عمل قوت پیدا کوي په خپل ځان کې په خبرو په کامونه نه جوړیږي په لوی او مهربان خدای مسپارم. الله پامل.